ته خبرونو سره ټکی ته افغانانستان لپاره د ملګرو ملتونو لوري د نوي 88 ټاکل کې دوه خبره ملګرو ملتونو دغه سازمان لوري د افغانانستان لپاره د ځنګړي استازي پر ټاکلو خار روان دی د زنګړی استاد دی ټاکلو پرو سره باندې ډېر ژر بغافغانستان لپاره د ادارې د زنګړی استاد دی ټاکلو په اړه نوې معلومات له ټولو سره شریک شي ارڅومره چې موږ د امکو حاویلې لپاره تنه نړیواله ټولنې د فشارونو په اړه د اسلامي امارت دریځ اسلامي امارت وې نړیواله ټونه باید د فشارونو پر ځای د مثبت تعامل لار غوړکړي د افغانستان په تسلیم هیڅ فشار نه ایستل نمې شل به تر لور غوښتنې تعامل سلبی کیره او افغانستان په وڼه ټاپه په هم سلبی کیره ا څه راکېمو برنامه فشار پر اسرائيل او د ترکیه بندیزونه ترکیه او اسرائيل ته د څلور 500 قاله ته کو پر صادراتو بندیز لګولې او په هرات کې د مېرمنو د سوداګرۍ څ چارو پرمختګ په هرات کې د مېرمنو لوري د کیک او کلچو جوړولو د کارخانو فعالیتونو واده کړي سلامونه وخت په خیر د شپږ بجو پښتو خبري ټولګي ته ښه راغلاست وس هم پره خبرونه د افغانانستان لپاره د ملګرو ملتونو لوري د نوي استاذي ټاکل کېدو خبري یو ځل بیا گرمه شوې ده د ملګرو ملتونو سازمان د نوي استاذي په ټاکلو باندې د کارکوله خبره کوي او وایي چې ډیر شربه پرې اړه نوي معلومات و وړاندې کړي اسلامي امارات د ملګرو ملتونو د ځانګړي استاذي له ټاکلو سره مخالفت مخالفت کړې او په افغانستان کې دغه سازمان د مرستېالۍ دفتر یي نه ما حضور کافی غړي د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د زنګړی استاذي د ټاکلو په اړه د اسلامي امارت لپاره لپسې مخالفتونو سره سره ملګري ملتونه وایي چې پر دې به هیر کار روان دی دغه سازمان وایي په خبري غونډه کې ویل چې د زنګړی استاذي د ټاکلو بهیر روان دی ست 24 د ټینګار کډای چې دوی به ډیر ژر د افغانانستان لپاره دغه سازمان د زنګړی استاد د ټاکل کېدو په اړه نوي معلومات شریک کړي د زنګړی استاد د ټاکلو پروسه روانه ده ډیر ژر به د افغانانستان لپاره د دې ادارې د زنګړی استاد د ټاکلو په اړه نوي معلومات لوټولو سره شریک شي هر څومره چې موږ د ام پو حاوی لپاره نوي معلومات ترلاسه کړو زه اله لرم چې لاته سره شریک کړم و اسلامي امارات لاهم د ملګرو ملتونو د زنګړي استاذي د ټاکلو مخالفتي او په افغانستان کې دغه سازمان د مرستيال دفتر یونه ما حضور کافي بولی د اسلامي امارات د وین مرستلوي وی چې په افغانستان کې وس مرکزی حکومت حاکم دی او هيواد په داسې جګړه کې ښکیل نه دی چې د دې لپاره نه وایستازي و ټاکل شي د ملګرو ملتونو لورې د افغانستان لپاره د زنګړي استاذي ټاکل یو غیر ضروري اقدام دی ځکه افغانستان کې عاملاً یو نام د ملګرو ملتونو په اساسوالي کار کوي او بلاد افغانستان کې اوس امن او استقرار راغلی ده او افغانستان له جګړې او بحراني حالت راوتللی ده نو alternatives د الګر ملتونو د افغانستان لپاره ته یو نامه پښتون کی یو ځنګړی استاد یې هم وګوماري تر دې مخکې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغانستان په اړه د یو پریکړې په سادرولو سره د ملګرو ملتونو لو عمومي منشيڅه قوغ کوي چې د افغانستان لپاره ځنګړی استاد یې وټاکی دا غا پریکړه لیک د جاپان متحدة او متحده عربیماراتو لخوا وړندې شوایوه چې په دې اړه له موافق او د چین او روسي پر دوو مخالفت او رائے سره تسبیب شو د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د نوي اساساتي لټاکل کېدو سره د کابل له مخالفت سره سره د امریکا په غډون څونو ورو هیوا ودن ویلي چې د غړدول ماموریت ملاته اړکوي دولت موځفستان ممندای خپله را مملل موتید بفرستان او بامزاکريم معقول بر بنیاد منافي ملي تمام ترزی حاکمیت سیاسی کشور خود و بر بنیاد قوانین بینلی و اعلامه جهانی حقوق بشر مذاکره را آغاز کنند و کذا ملل متحد موظف است که نمایندای متعدد را در سای مختلف به کشورها بفرستند تا با تفاهم منطقی و معقول بر مشکلات غلبه کنند و رای حل صلحآمیز مسئله باز شود په ورته واخګه د یو نامه مشر او د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استادې روزا او تنبایو په روسیا کې د دغه سازمان په مرکزی دفتر کې د ډلېزو امنیتی تړونونو د سازمان لوړمومي منشي سره و قتل په دې ناست کې په سیمه کې د سولې او صوبات د تضمین او لنډيوال ټولنې سره د افغانستان د بیا یوځای کېدو لپاره د لنډيوالو مرستو پر مهم برخو خبري وشوه د قرغیزستان دراسنې او راپور په اساس د جمعي امنيتي تړونونو د سازمان سرمنشي ټینګار وکړ چې دغه سازمان غړي هواډونه له ترهکرې جنګ او نشئی تو کوڅه د پاک خپلواک متحد او اسولي ز افغانستان له تاړکوي اسلامی امارات وايي چی د نړیوال ټونه هیڅ فشار ته به تسلیم نشي او د نړی لپاره غوړه ده چی د فشارونو او بنديزونو پر ځای له افغانستان سره همکاري وکړي د اسلامی امارات وايان صبیغول مجاهدوي لکه څنګه چې پاتیرو شلو کلو نو کې فشارونو او بنديزونو په افغانستان کې مثبته نتیجه نه ورکړي د تیرو ترخو تجربو تکرار هم د افغانستان د ستونز په حل کې مرسته نشي کولای د اسلامي امارت ورکونه یل د ونیم کلو څخه زیاته مودت تیریږي او لاهم نړیواله ټولنه په اسلامي امارت فشار راوړي چې د یو جامع حکومت په جوړولو کې پاتې راغله او لبشري حقوقو په ځانګړي توګه د جنونو او میرمنو له حقوقو څخه سرغړونې کوي اسلامي امارت وایي چې هیڅ کله با د نړیوالو فشارونو ته تسلیم نشي او د بندیزونو فشارونو سیاست د افغانستان د ستونزې په حل کې مرسته نشي کوله بلکې نړی باید د تامل لا رخپلا کړي افغانستان تسلیم هیچ فشار نیستن و نمیشن بهتر از بافانا تعامل صورت بگیره و بافانستان بافانا تفاهم صورت بگیره چیزی را که ما به نام فشار یا اعمال فشار میبینیم یا میشنویم چیزایی است که به هدف نمیرسه تا به حال رم نرسید از بعد نمیرسه فشار یک زمان به این حد رسید که تجاوز شد بالا افغانستان بمب استعمال شد 20 سال جنگ سر شد, شد. حله موقف گیری شو तमाम نیروهای نظامی دنیا جهمد و زور خود را آزمود نتیجه نگرفتند حقه مجاهد ذاتوی چې په صد د پاسه دونی موکلونو کې ګڼو هيوادونو له اسلامي مارسر سره خېړی کی او تعاملات پیل کړی دي د هغه په وینا ځنی لودي سی هيوادونو له اللهم د تیرو جګړو لامل له اسلامي مارسر سره د خپلې پالي جمهور جهانی نسبل کې چانتان چانتالسکیشوار خاص کم چې مشتري و ما درن کشورهای زیاد با ما در تعامل استن، کشورهای منطقه، کشورهای همسایه کشورهای اسلامی با ما بسیار در حراده خوب تعامل دارن. بخش از کشورهای غربی که افغانستان جنگ داشتن و با شکست خوردن، طبعا آنها بعضی مشکلاتهای خود هنوز دارن، ولی افغانستان میخواد که باید موقفهای قسمانه تغییر بکنه و از عقده بیرون شوند و افغانستان به تعامل بیاین کار په هنپدي باور دي چې نړيواله ټولنه او اسلامي امارات باید د ټکر سیاست يوي خاټکړي او د افغانستان مسالې له ډیپلوماټي کوله حل کړي د دې په وینا د هيواد اوسني حالات او تپکتو اسلامي امارات ته لازم ده چې له ملي ګټو او اسلامي ارزښتونو سره سم له نړيواله ټولنې سره په خپل تکلار کې نرم دريز غوړه کړي جواب مې کوله ته حکومتې کونکي افغانستان په اقدامات مناسب او لازم په همای درست او خوب او مطمئن کوونده به خارج افغانستان، به جامعه جهانی، به کشورهای منطقه، کشورهای همسایه ارسال بکنه تا زمینه های سیاسی و تعامل سیاسی و تعامل سیاسی و داد و سطود باید بای با کشورهای منکشورهای دیگر بیشتر شد و توصیح بیابد دا په داسې حال کې ده چې په تیرو دونکو قانون کې هي سہیبات اسلامي امارت پرسمیت نه ته پیژندلې او نړیواله ټولنې هم خبرداري ورکړه ترڅو چې اسلامي امارت په خپلو سختو سیاستونو له سره غور و نه کړي پرسمیت به و نه پیژني اسلامي امارت تل ټینګار کوي چې د مشروع حکومت اټول شرایط لري خو نړیواله اسلامي امارت په وړاندې د مخمنانه درېزنی ولیدي د هیوات په خاني ورسمه شره حامد کرزي د کوچني اختر په مناسبت په پی یو پیغام کې د اسلامي امارات غوښتي چې ژر تر ژره دي د جنو پرمختخونسي او په هانتونو دروازې پرانیزي او خځوترې د کار زمينه برابر کړی کرزي د جنو او مېرمنو لپاره د ذکر او کاری زمينه برابر ول د دوی اصلي حقوق ګڼلي اوای چې د خځو او جنو دغه حقونه بعد دوی ته ورکل شي چې افغانستان له فقر او بيوزلې او روسي پاتې والي څخه اخلاص شي مرکزی همدارا از د خلکو پريوالي ټيمګار کړي او د سوداګرو او پانګوال څخي غوختنه کړي چې اړمنو کسر او سر دي د مرسل لپاره لازمي مرسته وکړي. مرکزی بانک د آنلاین صرفایو پر فعالیت بندي زولګاو. دغه بانک په خبر پانا کې ول شوې چې مرکزی بانک هیڅ شخصي او شرکت ته د آنلاین صرفای جواز نری ورکړي او دا ډول کړنې غیر قانوني دي. دغه بانک له هوادوالو غوښتتي چې احتمالي خطرونو او زیانونو او مسؤولي مسئولیتونه په پا پام کې نیول سر دي د آنلاین صرفې لاره له سوداګرۍ څخه ډډ وکړي د مرکزي بانک لخوا د آنلاین صرفې پر فعالیت بندیز د دغه بانک په پا خبرپانه کې ویل شو چې مرکزی بانک هیڅ شخص یا کوم شرکت د آنلاین صرفی جواز نه دی ورکړی او دا ډول کولرنی غیر قانوني دي دغه بانک له هیوادولو غوښتي چې د احتمالي خطرونو زیانونو او مسلیتونو په پا پام کې نیولو سره دی د آنلاین صرفی لاره لاره سوداګرۍ ډډوکړي د افغانستان بانک ته حال به هیچ کس یا شرکت جواز فعالیت صرافی آنلاین را صادر ننموده است و فعالیت آنان غیر قانونی بباشد در افغانستان بانک تقاضامند است که با توجه به خطرات، خسارات و مسئولیت های بعدی این معاملات هموطنان عزیز ما از انجام معاملات با صرافی آنلاین خودداری نمایند کسانی که و یا شرکت هایی که در این زمینه دخیل باشند بایگرد قانونی دارد بلخوا د خپل د سرای شاهزاده چارواکی وایي چې یو کال وډان دي پر انلاین صرفی بندیز ولګیت خود د سړغړونی لامل مرکزی بانک بیا دغه ډول فعالیت من اعلان کړ د انلاین صرفی پرابته باندې شې د افغانستان بانک کومه تازه اعلامیه په رسمي شکل باندې ځمړې ته یادې ته مکتوب راغریو او په هغه کې په وځ ډور ویل سويچ انلاین صرفی فوریکس صرفی فوریکس کاروبار د مطلق مندي په دی ورستی وختونه کې یو تعداد اشخاص پر خپل سر باندې یاد فیسبوک دلاریا یاد تلگرام دلاریا یا هر طریقه چې بل درلودله یو چا د تبلیغات شروع سوي چې ګویا دوی د انلاین صرفی لپاره د افغانستان بانک څخه اجازه ترلاسه کړی ده په ورته وخت کې یو شمېر صرفان وایي چې مرکزی بانک د دې دولت راکلو ورکړو لپاره مشخص تګلارې او کرنلارې جوړې کړې د اسعارو د تبادله په برخه کې د نورو اسانتي او رامنستشي د انلاین صرفې په برخه کې عام د موږ په کاروماندېکو خاص مثبتي عمل پی اثر نه دا چولای ولې چې انلاین صرفيان د دولت څخه هم غیر قانوني دي او مخکې هم کله شري فعالیت کوي د لټه نتیجې خنا د ورخه ډیر خلک ورته ضرورت راسيږي دي ام خلک ته ضرورت راسيږي نه بنا نه دغه بندیدل په اړه کوم مشکل نه لرو او د خاص کړي کاروبار منه هم د شپند ملفي غيزه نه دا کړی بندې دی در پلوی زیان بسیار بزرگ بر هموطنان ما دارن که مثلا بر مردم ما وعده های گوناگون داده میشه از طرف صرافی های مذکور ولیکن بر در حقیقت پول های مردم به یغما میبرن که ما خواست ما از امارات اسلامی افغانستان به ویژه از افغانستان بانک هی است که با تعقیب امچو صراف های که آنلاین کار میکنن باید با و با زودترین فرصت لوازیا گرفته شود خدای ناخواسته یک فاجعه دیگری بر میان نبید که سرګردونی مردو او مردو ملاتې بیچاره مشا مرکزی بانک د هم ویلې چې د موضوع لا کشفي او امنیتي بنسټونو سره شریکه کړي او که سوق یا کوم شرکت په دغه ډول کار او فعالیت کې لاسول لري د قانون منګولته به اوس پرلشي د کلیو پرختیا وزارت سرپرست په کابل کې د چین سفیر سره د چین ترپلې پوره دواخان سړک د پرختیا په اړه خبرې کړي محمد یونس اخن زاده وای د چین تر سرحد پر د واخان سړک لومړنۍ چاري په شدت سره روان دي چې پنک دیر راتونکو کې به بشپړ شي د چین سفیر ویلي هی وادله افغانستان سره د پرختیا او بنسټیزو پروژو د تطبیق او پرختیا په برخه کې خپل همکاري ته دوام ورکړي افغانستان د بلخستان د واخان لاري لچین سره نخله ولکيږي خدامحل زمکني لاري پدي وروسيو کې د سړک د جوړولو چاري پیل شي ويدي د کلو د بيارغون او پراختیا وزارت سرپرست واي په کابل کې د چین ل سفیر سره پکتنه کې د واخان چین سره د سړک د جوړولو چاري په شدت سره رواني دي او بنګ دې راتلونګي کې وبچ پړي شي محمد جنسا خن هم نارنګ زیاتکړه چې دغه سړک اساسي جوړېدل د دواره هوادونو د اقتصاد په واده کې مهم رول لوبوي او دغه مهم او لن سړک به د افغانستان چین او د منځنۍ اسيا هوا دونو ته ګټور سه وي د افغانستان اسلامي امارت د کلیو د بیا رغونی او براختیا وزارت لوري د واخان د تاريخي لاري چاري د چنتر سرحد پوري په خامه شکل جریان لري چې اوس مهال د اختر په مناسبت چاري درې دلي ورستله اختر به د یاد سړک چاري بیا ځلې پیلږي په دې کټن کې د چین سفیر ټینګار وکړ چې هغواد یې د افغانان سره د انکشافي او بنسټیزو پروژو د تطبیق او پرختیا په برخه کې خپل همکاریو ته دوام ورکوي سره کی وخوا خان بر افغانستون مهم تر است په خاطر کې میواجات مو سمته شمال په اسانی او په طرف چین کې بزرگترین مارکیټ دنیا است صادر شوډه تا مثلا خرګوزہ در 20 سال گذشته کې امریکا بود ای امکان وجود نه داشت هله ای امکان په میانه ونه و چون ما همسایه ما پاکستان در مسئله تجارت ناز و نخره داره ما مجبور هستیم که تجارت خود امرای همسایه‌های دیگر تقویت کنی د اقتصاد جوړ کار پهن په دی باور دی چې د واخان سنگا کیانگ د زمکی لارې په جوړېدو سره بلې وی خاص سوداګرو ته د لګښتونو په کمولو کې سانتیاب رامن شي او بلې خوا به د افغان سوداګرو کولای شي چې پرتلند انتظار خپل مالونه له دیلارې چين تصادر کړي برای که راه های ترانزیت ما بتونیم با کشورهای منطقه با ایجاد بکنیم به اون پیمانه ما میتونیم در بحث تجارت به های چشمگیر را شاید باشیم و از طرف دیگه چیزی که خیلی مهم است ما میتونیم منافع کشورها را در داخل افغانستان تامین بکنیم یعنی به این معنا که ما میتونیم امو نقطه اتصال کشورهای منطقه شویم که میتونه سبب ایجاد کار شوه و هم میتونه که سالانه به میلیون ها دلار حق ترانزیت ابابون سن هه راید بکونه ودل پلیزو د اسلامي امارت لا وکمنه ورسته لچین سره د افغانستان سوداګری زو سیاسي اړيكي پر اخشې ويدي کار په هن په دی باور دي چې چین غواړي په افغانستان کې زیاته پنګونه وکړي ځکه د غهیواد د لا زیات اقتصادي ګټو په <متحدث> لټه کې دي پکندهار او هلمند کې امنيتي مسؤلین وايي د خطر درار رسیدو په مناسبت کې په خارونو اول او اولسوالیو کې امنیتی ګزمي زیاته کړي او خلکو ته د بشپړ امنیت دا ورکړي بلخره دغه ولایتونو اوسدون کې حمله شته امنیت خښوختي او له امنیتی مسؤلینو وړچې د امنیت د ټینګخ په مخه دي لا جدي ګمون وښتي په شمال ختیځ ولایتونو کې امنیتي ځواکونه د اختر د ورځو د امنیت د خوندیتوب لپاره د بشپړ چمتوالي داړ ورکوي او وايي چې په ګډو امنیتي ځواکونه خپل امنیتي پلانونه بیا زیات کړی وي څو خلک په داړمره بازار کې د اختر ورځی تیر کړي دغه چارواکو په وینا شمال ختیځ ته په غزدلولو لارو کې هم سخت تدابیر نیول شي مسافر کول شش په اورات څنګه راته کوکړي د شمال خطز ولایتونو امنيتي مسولين د اختر پورازو کې د پوره امنيتي تدابير داړ ورکوي او وايي چې خلک د اختر شپې اورزي د امنيتي ځواکونو په داړ منفزه کوي رېکړي دلته په کندز کې امنيتي چارواکو د تلاشی لزايون او له خلکو سره د امنيتي ځواکونو له چلند څخه لیدنه وکړه او وی ویل د خارپلو یلارو او بیلابیل برخو کې کلک تدابير نیول شوې دي مهنګي په اساس مننه په ولایت کې داخیل چیک پوینټونه او د ولایت په نواحيو او په ور څالو کې چیک پوینټونه فعال دي سېاري گزمې د کندوز تخر شهر او کندوز کابل شهر په دې معنی دي مونږ سېاري گزمې او چیک پوینټونه د اوستا د تخر ولایت سیمې څخه وای دوه لنور نظامي منسوبینو سره په همغږي نهورزنی امنیتي پروګرام جوړ کړي او لو خلکو یغوختي چې د اختر ورځې په پوره ډاټ سره تیریږي خو نه روز از 26 رمضان شروع تا اخیری روز عید اې پلان تطبیق ميشوي او در تمام نکات مختلف شهر د نیروهای امنیتی ما په خاطر آرامش ملت او په خاطر برقراری امنیت شب او روز زحمت میکشن ان ټول امنیتی پلان مشترک جوړ کړي دا او د اختر دی امنيت لپاره خپل امنيتي تدابير برابر کړيدي نو موږ خاريانو نه دا خو اصل روسي مثلا د موږ سره په امنيتي برخې کې چير ته مشکل وي همکاري وکي او بل خپل اخطار دي د امنيت په پوازې کې ول مونږ د بدخشان امنیه کومندان هم د بدخشان په مرکز اولسوالیو کې د کوچنی اختر پورزو کې د زنګوړو امنیتی تدابیرونه په نیولو سره د تغهولاتو دامنیت د ټینګښت خبر ورکړي نو مو وړي زیاتفي اڅ شخص او ډلې ته اجازه ورنکړي چې د اختر پورزو کې د تغهولاتو وسیدون کامیاب غډوټ کړی او د خلکو د خوندیتوب او د ګنې ګونی د زایونو د چارینې په مخه امنیتی کاررې نه سپ او فعال کړيدي شماني بي نیکې چک پاینا کمانډاني امنیه از مديریت استخبارات اس فرقا بهر جای چک پایناس او غزمای مختلفه به خاطر تامین امنیت مردمن د شمال ختی زوند ولایتونو وسیدون کی د پوزیانو د امنیتی پروګرامونو هرکلی کوي او غواړي چې په لویلارو او لسوالیو احمدارنګ په خارونو کې د امنیتی پروګرامونو زیات شي زو خلک د شپې له خوا د تګراتک پر مهال د ویریاو نام نه احساس وونکړي د حکومت مرز سیستم امنیت مو تامین است دغه مو بهر نو ضرورتي کې به همکار است الحمدلله <سؤال> چې پینټونه بالکل چې پینټونه په پیمانه دي دا پوره دل موږ کولی شو زموږ سره همکار تا نور هرخه فاطمه چکر باندې تللی شو خو اسلامی امارات مداخله ده ته په لوي لارو کې هم چې پینټونه زیات کې او د بغلان امنیتي مسولين د نور ولایتونو په سیر د بشپړ امنيت چمتووالي او ورته پروګرامونو په اړه داړ ورکوي او وايي چې امنيتي ځواکونه ش په ورځ د خلکو د امنيت او کابل شمال او د شمال لویلارو د امنيت پټینګخ کې کار کوي یشمر ځوانو رضاکارانو په یو نو وخت <تصحنت> سره له کارګرو ماشومان سره مرسته وکړه دو رضاکارانو د لسکونو ماشومان لپاره ځانګړي کتابونه او قرطاسيه چمتو کړي او له کارګرو ماشومان سره یې د نغدي پیسو مرسته هم کړي ده پدرانو کارونو دغه بوخت مشمن له حکومت امرستاندو بنسټونو څخه وغواړي چې له دوی سره همکاري وکړي ترڅو د سختو قانونو پر ځای له اندښنو پراته خپل د ستاکرته دوام ورکړي هغه مشمن چې زای سړکونه نه بلکې تعلیمی مرکزونه دي خود دغه مشمن مجبور دي چې له سهار تر ماخمه د پلازمینی په سړکونو درانه کارونه وکړي یو شمیر ځوانو او رزاکارانو په یو نو وخت کې دغه ماشومان ته دمرستي لاسونه غزولي او دوی تهي خوخي ورکړي دغه ځوانانو د لسکونو ماشومان لپاره کالی کتابونه او قرطاسیه چمتو کړي او همدارنګي له دوی سره د نقد پیسو مرسته هم کړي هدف مو ای برنامه ای است کما ځوانانو را انگیزه بدیم روحیه بدیم ځوان نو ځوانانه کې در سختی روزگار کلان میشن از از اترام، از اعترام و از شفقت و از محبت و از نوازش به دور هستن و برداشت ما این است که این اطفال این او جوانان میتونن که آینده وطن رقم بزنن بنان توجه و تمرکز بر از اینا از لحاظ روحی و روانی بیشتر از جنبه دیگه جنبه هایی هست که بیشتر مد نظر گرفته میشه دا زیار کښ مشمن لنور بنستون او دولت څنګه غوښتنه کوي چې له دوی سره همکاري وکړي ترڅو د سختو کارونو پر ځای له اندخني پر د تخپلوس دکړته دوام ورکړي مې هم د نړۍ هیڅ ځای ته <تصفح> وشم یا حتی بویس کلهسته وشم وروم ګټه بیا وروم لسمه هم کار کوم کار мекуنم چې د غريبي په مینه لخمانو دغه چواز یاتان خو نهست کالما چی کولایم ازيجا پر برابره د تاریخونه ميباشيم روز کوم شل پیدا نیم چې نه کارومست په 32 د سيزو کې په هواد کې یوالو یا ننګونہ داده چې ډيري ماشومان په سختو کارونو بوختيدي لسکو نظر کسان خوندزی ته لطلب برخدي او زرګونه نور د خپل کورنۍ لپاره د ډوډۍ د برابرولو مسلئ پر غاړه لري د فاریاب دغه مرختیاریاست مسولین دغه ولایت په سلبیستریز روختون کې د تجهیزاتو او کارکونکو له نشټوالي شکایت کوي دغه چارواکی او همدرنګ دا دغه ولایت اوسدون کې زیاتوی چې د ولې سولسولای په کډون د میمنه خار د اتلا زره اوسدون کوله پرې आवाज سلبیسترونو سره روختي خدمات وړاندې کوي دغه روختون کې د یو بستر کې دوه یا درې مریضانو درمان نکي د فاریاب ولایت سلبیستریز ولایتي روختون دا سروختون چې زیات ناروغان ورته ورزي خوکافې امکانات او وسایل پکې نشتا په دغه روختون کې د کارکونکو کمښت بل ننګونه ونده د فاریاب د عامه روغتیای رئیس وای یوازې په مېمنه خار کې اتسوا زر کسان ژوند کوي او ډېر ناروغان هم د روختون ته ځي مو ازهر بخش کمبود دریم نه کې در یک بخش خاص باشه ضرورت ما بیست که ما پرسنل باید به حد که نفوس ما ایجاب میکنه نفوس فاره ایجاب میکنه باید به همه اندازه باید پرسنل داشته باشیم امکانات سیه داشته باشیم متاسفانه که از اول هم به همین شکل آمده امکانات ما کم داریم پرسنل نیست ما پیشنهاد داشتیم به وزیر صاحب محترم درباره ارتقای شفقانه مرکزی که صد بستر باید به ما منظور و خوشبختانه منظور کردن خود فره عبد ولایت روغتون رئیس هم د غستون زتیدوی او د هلغخت نه کیږي او وای چې اوس مهال په یو بستر کې له دوو تر دریو ناروغانو ترملنه در کیږي هداقلش باید 250 250 بستر شول شما مفهمین کې نو په تشکیل 100 بستر همزمان د شفاخانه کاون مېشد شفاخاني ولایتي شفاخاني مسایب ولادی قرارله چې شما خبردارین کې از بدنې شفاخانه جدا شود راغ یک شفاخانه دیګه هست همون مسارفې کې بلک شي شفاخونه هست فعلا سرویس نه سای ولادی ما مصرف میکنه در حالی کی خودش یک سرویس موست د فاریاب ولایت روختون دروخته مسئولینو د معلوماتو لمخي د محل د غولت د خر او لسواله او شاو خواته وزیر ناروغانو ته د دا داخلي جراحي او نسای ولادی ماشومان او نورڅنګ کی خدمات وړاندې کوي ترلانډه د می ورستر خبرونو دوام د خبرونو د امطابع هم خراب شت او سم د اقتصاد لړګره په هرات کې د خځو لوري دقیق او کلچو جوړولو د کارخانو کاروبار کښوي د لودي زوند خزو د سوداګری او سنای خنوي چې دا مهال د خزو لپاره څلويټه خوغو جوړولو کارخانه فعال دي چې په دغو کارخانو کې شاوخه سل میرمنه کار کوي په دې ورسته کې په بازار کې د خغو د فلور بازار خداي ل همده عمله د رای مرمنې په کوچنۍ کارخانو کې د دقیق کلچو او نورو خوګو په جوړولو باندې پختري د رای محصولان او اوزدک... د رای محصولان او زکون کې هم د علمی او تحصیلي محدودیتونو لمره د کارخانو ته مخکړه ده دا د خوزو د کی کلچو او نورو خغولو کوښنیو کارخونو څخه دا چې دلته د خوزو لپاره هر ډول خواګ ته تولید او بسته‌بند کیږي زه هل اکبري د غورکشاب درې کال وړاندې پیل کړه او سلسله نژوان انجینر ور سره کار کوي هغه وایي چې د جون چاپريالي خده د خوزو کار او فعالیت او پدیتوګه دوی کولای شي په اوسني بازار کې لناري نو سره سيالي وکړي ما د پیل څخه ډېر کم مقدار کارګو شروع کړم دیگه باز سرمایه کدوم کن زیاده چون که خود من خیلی علاقه مندی که خانما ها اینا سر کارش هم ما خانوم ها چرا میتنه ما زیاده هیچ از مردایش تفاوتی نداره چرا ما ما کار ما این که میتنه سر کار و مشید دا غلی اکبري پثیر په دیورزو کې لزګونو نور ميرمنو د خوګو د پلوړلو کارخانه جوړی کړې دي چې تر څو لډیر نور ميرمنو ته د کار زمينه برابره کړي دا په هرات کې د سوداګري او سنوي خونوای د پسرلي د ورک شاپونو په جوړولو کې د خوذلې ولتیا ډیره شوه ما ودوده 45% شروبولس ولای هرات داریم چې په صورت رسمي مو بجاوواز ولایت تجارتي مربوط بایشنې وزیره درن او همجونه د بایس اشتغال ځای ورې بش از 100 خانوم شولن او وا اخیرا ارتباطات کومو غعزای خود داریم واقع از بازار راضی هستند زهال اکبرید دغه کوشن ورکشاپ دپیله پارا شوقه یو میلیون او 1500 افغانی پنګفنه کړي ده خزدي د ورکشاپ د محصولات تولید او بستبندې پټول پړاونو کیرو لوبوي هغه ځواننجونه چې د علم او تحصیل محدودیتونو سره مخ دي دوی هم د کارخونه تمخه کړي ده ما چون با خونه از بیکاری کرده گفتم از که بیکار باشیم با مشکلات در ایران به چرش با خوبه خوشحال هستیم به خونه میریم و فکر ما تره چون در موندی کاروباری وقتی به خونه هم میریم روی استراحت و کار روزانه یک بیکاری نیه کیا. من سنف شیشت مکتب بودم که امسال افت بودم مکتب بسته شد نه برم خیلی خیلی خوشم که اینجا کار میکنم پیش دستاخو خواستم پتیر دوو کلونکه په هیرات کې ګنشمیر خوځو او ځواننجونو کوچنی کاروبارونه پیل کړی چې اوس ماهل خزی په ډیرو سوداګریزو فعالیتونو کې د پام وړ حضور لري د اسارو به د اټکل مخه د هوا حالت دې سره زمونږ نش په خبري ټولګو هم په همدې ځای پاتورسته د روشه مبارکه میا شتات او عبادت مو هم قبول او منزور شه تربیا وخت